سلامونه او نیکې هیلې دوستانو بیا هم پخیر راغلی هیله ده ټول به راته جوړ او روغ یئ. دوستانو نن ورځ راځو عملي د شاپیفای سټور ډیزاین کوو. هغې کې کوم اپشنونه موجود دي موږ تاسو په درسونو کې هم خبرې ورباندې وکړې مختلف اپشنونه او همچنان ټولز موږ تاسو ذکر کړل. اوس راځو عملي دغه کار ورباندې کوو چې څه ډول استفاده کیږي او څه ډول استفاده ترې کولی شو. تاسو هم کولی شئ ساید بای ساید یو ځای خپل کار مخکې یوسئ او سټور ډیزاین کوئ. خو یو یادوري غواړم دوستانو وکړم هغه دا چې که چېرته تاسو مستقیما د شاپیفای ډاټ کام له لارې داخلیږئ شاپیفای ډیشبورډ ته او د هغې له لارې مخکې ځئ تاسو به د یوې میاشتې لپاره $1 باندې تاسو مخکې ځئ، یعنې اوله میاشت به فقط $1 اخلئ، له هغې نه وروسته به نارمل فیس تاسو نه اخلئ چې هغه هم $29 دی. نو که چېرته غواړئ چې د 3 میاشتو لپاره دا وغځوئ $1 یعنې 3 میاشتو لپاره تاسو مثلا $1 ورکړئ او د هغې نه وروسته نارمل شي بیا زموږ لینک تاسو استفاده کولی شئ. زه به دغه لینک تاسو سره هم شیر کړم، کولی شئ ما دلته زما سره شته. نو د دغه لینک له لارې کولی شئ مستقیما تاسو په ګوګل کروم کې ولیکئ په همدې شکل سره یا هم زه چې تاسو سره شیر کړم کولی شئ مستقیما کلیک ور باندې وکړئ او مخکې لاړ شئ. نور پروسه نارمل ده، فقط راځو دلته مثلا دغسې یو ډاشبورډ موږ ته راځي try 3 days free then $1 per 3 months what are you waiting for. نو یعنې اوس دلته وګورئ که نارمل موږ تاسو ساین اپ کوله موږ تاسو نه به دلته یو میاشت لپاره یعنې یو میاشت لپاره $1 دلته چې اوس $3 دی دا په دې معنی چې زموږ د کوم لینک چې ما تاسو سره شیر کړی دی هغې لینک له لارې چې تاسو راشئ نو تاسو ته به 3 میاشتو لپاره فرصت درکړي تاسو $1 ورکړئ. نو زه رینډملی یو ایمیل دغه ایمیل به ورکړم دلته او دغه ایرو باندې به کلیک وکړم نو دلته به راشم او دلته به هم پاسورډ ورکړم. دلته بیا هم میسیج راکړلو نو دلته زه خپل پاسورډ یو ورکوم او کریټ شاپیفای اکاونټ باندې کلیک کوو او مخکې ځو. نو دا به سیو کړو ځان سره او دلته وګورئ start for free stay for $1 هماغه میسیج دی. نو دلته وګورئ today free 3 day trial. نو نن دغه ټرایل پیلېږي، کولی شو دلته خپل د بانک اکاونټ ډیټیلز هم ورکړو. که پیپال استفاده کوو پیپال باندې کلیک کوو او په کریډټ باندې نو موږ تاسو کولی شو تر څو کریډټ کارت استفاده کوو دلته د کریډټ کارت خپل جزئیات ورکوو او مخکې ځو. خو زه دغه نه اوس تېرېږم، زه نه غواړم سبسکرایب یې کړم. تاسو کولی شئ د اوسه نه یې سبسکرایب کړئ او مخکې لاړ شئ. زه دا سکیپ کوم، سکیپ شو. دلته یو لنډه سروې دوی اخلي، کولی شئ دغه ته ځوابونه ورکړئ. where would you like to sell کوم ځای کې تاسو غواړئ چې فروشات ولرئ. we will make sure you are set up to sell in these places. مثلا دلته کولی شئ an online store دی in person at event social media او که غواړئ انتخابولی شئ نیکسټ باندې کلیک کوئ نور سوالونه او که وایئ چې نه سکیپ کسټمایز سیټ اپ زه دغه یو هم نه غواړم چې ځواب یې کړم، مثلا دغه هم نه غواړم نو بیا سکیپ باندې کلیک کوو. او که چېرته وغواړئ خو خیر یو سروې ده کولی شئ چې دغه سروې ته هم ځوابونه ورکړئ. څه ډول پروډکټ خرڅوئ what do you plan to sell products I buy or market myself drop shipping products print on demands services digital products دا ټول باندې تاسو انتخابولی شئ. سټور نیمز هم دلته ورکولی شو. فرض مثال یو سټور نیم تاسو ورته انتخابوو. سټور نیم کې زیات کوشش وکړئ چې لنډ وي، برانډیبل وي او داسې نوم نه وي لکه موږ چې د خپل نومونه ورکړو هغه څه چې موږ تاسو خوښ وي لینتي وي، نه بلکې داسې یو نوم باید ورکړو چې هغه هم ښه نوم وي او زر برانډ کېدلی شي. فرض مثال زه پیټس سپلای داسې یو نوم مې ورکړلو، کولی شئ تاسو هر نوم چې وغواړئ فینش باندې کلیک کوو. نو هغې نه وروسته بیا هم مخکې ځو، دلته یو څه لوډ اخلي، هغې نه وروسته موږ تاسو کولی شو تر څو مخکې لاړ شو.